تقریبا اتلس کاله مې اوسو چې د باندې مې تیر کړ. ما چې ملک پرې شوی بابا په مرضی باندې او والد صاحب حیاتو، بس دو چې پرې شولو بیا هر یو خپله فیصله خپله کوي. ما د ده نافرمانی په ژوند کې نه وکړي، زما کوشش دغه و. ډېر ځای به مې کړي، ده به درگذر کړی یم. او اتل وسا کوشش مې دغه و چې مور و پلار نافرمانی نه وکړم. دوی چې په دا دنیا کې اوس نشته، اوس هر یو خپله فیصله خپله کوي. او تا چې ویل راغلې سیاسي جماعت، یا زما اول ترجیح دغه ده چې کلي ته ولاړ شو، خپل خلک وګورو. مثال دی لیرې خبرونه بیا جلا دی، چې هلته چې ورسه اصل حقایق زمینی حقایق خو بیا سړی ګوري. اوس خو تقریبا ما خیال یې دوه ګنټې هم نه دي شوې چې زه د جیل راوتلی یم. د نیول کېدو د علت په اړه نوابزاده غزین مری وویل، په ما باندې یو کیس دوی جوړ کړی و په 99 کې د نواز مری شهادت ته. هغه وخت مشرف و، خپلو فریق و ډېر خلک یې فریم کړي و په دې شکې. بس اوس مشرف نشته. هغه کیس کې ما خپل ضمانت اخیستی و، دلته چې رالم دو گرفتار کم دو خپل ذاتیات. د بلوچستان د ستونزې په اړه د غزین مری وینا وه، کینن ډیر داسې خبرې دي د زموږ مشران چې دي، هغه د صوبایي خودمختاري خبره چې کوله دوی د غداري الزام پر ولګوي. اوس د اتلسم ترمیم چې پیپلز پارټي په دور کې رالی، هر څه چې د هغو مطالبې وې په هغه وخت کې چې غداري الزام یې پر ولګوي، هغه څه ډېر زیات اختیارات شته په دا اتلسم ترمیم کې. دا چې زموږ ناست د سربران په دوی کې هغه سکت نشته. د بیلتون پالو ډلو د هلو ځلو په اړه د یوې پوښتنې په جواب کې غزین مری زیاته کړه، دا یو فرد کار نه دی، دا د بلوچستان د یو قوم نه دی، نه د مری نه د مکسی بکټي زهري، دا د ګډ بلوچستان او پښتانه هر څه چې آباد دی. ټیک دی، نوم یې بلوچستان دی، داسې ډېر مول افغانستان په افغانستان کې تر پښتانه نه دی آباد. هزاره هم شته، نور قومونه هم شته، سکه هم شته، نوم یې افغانستان دی. دې مقصد نه دی چې افغان سوای بل څوک هلته ژوند نه شي کولی، دا نوم بلوچستان دی. په دې کې هر یو چې بلوچستانی دی هغه برابر حقوق باید ورملاو شي. او تا چې ویل دا خلک چې غرو ته تللي دي، یقینا هغو به هم څه خدشات یا څه مایوسه سولو په بل ذریعه حقوق نسو ورملاو. هغو دا خدشات او دا محرومیت چې لرې شي هیڅوک نه غواړي. دا خلک چې غرونو ته تللي دي د دو ټایم ډوډۍ نه لري، دوی په کژدیو کې استیږي. ګوره جنگ یا لیونۍ کوي یا مجبوره کوي. اوس موږ وګورو دوی لیونۍ دي که مجبوره دي، کوم شي مجبوره کړي دي سړي خبر ورسره وکړي. هغه هم انسانان دي زموږ سره. د بلوچستان د ستونزې په هوارولو کې د کردار لوبولو په اړه غزین مری وایي، بېشکه مجبوره دي یو هرې علاقې ته ورسم، رابطه ورسره وکړو چې دوی څه غواړي. موږ څه ورله کولی شو؟ دوی مطالبې څه مطالبې دي؟ زما خو برای راست د دې له مخه هغو سره داسې تعلق نه و، دا پټه خبره نه ده. نه زه پټوم، زما داسې تعلقات وای ما نه پټولو درسره. زه وایم دواړه خواته غلطیانې شوې دي. حکومت زیات ذمہ داری لري. زه ګورم څونه خلک زما په خبرې باندې قایلېږي یا خپل په خبرې ما قایلوي. یقینا زما په هر خبره باندې هر سړی نه دی قایل. کښېنو، مشاورت کوو، د میان لاره باسو. زه خپل مرضی په دوی باندې مسلط کولی نه شم، دلایل باندې به مطمئنه کوي.